was effrentia. was effrentia ما تاسو ته د ټیسټس خبر وکړه. فار ایگزامپل دا زمونږ سره یو ټیسټس دی ښه. په دې ټیسټس کې ما تاسو ته لوبیول ټیسټیکولر لوبیول مې جوړ کړو. دا ورته زه جسټ یو څو ټیسټیکولر لوبیول ما جوړ کړو چې د دې ایگزیکټ زه تاسو ته سټرکچر جوړ کړم. دا داسې ښه ښه دې ته وګورئ. دا زمونږ سره په دې کې فار ایگزامپل دا یو سیمنیفیریس ټیبیول دی، دا بل سیمنیفیریس ټیبیول دی. جسټ د ایکسپلینیټري پرپس لپاره به زه فیو سیمنیفیریس ټیبیول جوړ کړم. دا او دا او د دې ځای نه به بل سیمنیفیریس ټیبیول جوړ کړم او د دې ځای نه به بل سیمنیفیریس ټیبیول جوړ کړم. دا سیمنیفیریس ټیبیول چې څومره هم دي دا ټول را یوځای کېږي داسې دلته. دا ریټي ټیسټس جوړوي ښه. دې ایریا ته زموږ سره ریټي ټیسټس وایي او دا ریټي ټیسټس بیا راځي دا مزید دا به زه په دې کلر باندې جوړ کړم. دې ته واس افرینشیا وایي ښه. واس افرینشیا دا واس افرینشیا زموږ سره د 10 نه واله د 12 پورې ټیبیولز دي ښه. څه دي د 10 نه د 12 پورې ټیبیولز دي او دا سپرم چې کوم دلته جوړیږي دا کوم سپرماټیډ امیچور سپرم نو دا راځي دې ایریا ته بیا دې ته او بیا په دې ذریعه باندې راځي دلته ښه. د دې نه بعد بیا زموږ سره څه شی د دې نه بعد بیا واس افرینشیا دغه دا واس د دې نه اپیډیډیمس بیا واس ډیفرنسي دا به زه وران کړم. دلته به زه دغه جوړ کړم نو دا نوم به ورته دې خوا ولیکم ښه. دا واس افرینشیا د 10 نه واله د 12 پورې ټیبیولز دي. کلیکشن اپ څه کوي د سپرم کوي د دې نه. دا چې کله بار ته داسې وځي بار ته نو دا زموږ سره داسې سټرکچر جوړ کړي ښه. دا سټرکچر چې کوم ما جوړ کړو دا دې ته ایپیډیډیمس وایي. څه ورته وایي ایپیډیډیمس. دا کوایلډ سټرکچر یې ښه هایلی کوایلډ سټرکچر یې. د الله تعالی کوایلډ کلی ولې دی دا زموږ سره ډېر زیات لانګ یې ښه. څومره لانګ یې دا 6 میټر لانګ یې ښه. almost equal to the small intestine the length. نو د الله تعالی کوایلډ کلی دی چې کوایلډ کلی دی نو دی په لږ ځای کې څه کلی دی اکموډیټ کلی دی. دې ته ایپیډیډیمس وایي. د دې 3 پارټس دي. یو ته هیډ وایي، یو ته بوډي وایي او یو ته ټیل وایي ښه. دې ته کیپوټ ایپیډیډیمس وایي، دې ته کارپس ایپیډیډیمس وایي او دې ته کاډا ایپیډیډیمس وایي. ستاسو په بوک کې نه جسټ تاسو دومره یاد ساتئ چې دا زموږ سره څه شی دی ایپیډیډیمس. ځینې خلک دې ته ایپیډیډایمس هم وایي ښه. ایپیډیډیمس کوایلډ ټیوب دی ښه. کوایلډ هایلی کوایلډ ټیوب دی almost 6 میټر او که په فیټ کې ورکلی نو 20 فیټ بس یې کوئ ښه. 20 فیټ ان لینث دی. د دې کار څه دی؟ د دې کار دا دی چې کله په دې ځای کې دا سپرم جوړ شي دا سپرم دا نان موټایلي دا څه دا نان موټایلي دا نان موټایل سپرم دا به په ریډ باندې جوړ کړم. دا سپرم دی دا سپرم نان موټایلي راوند دی او امیچور دی. دا راځي او دا دلته اکموډیټ کېږي ښه. دا څه کېږي دلته اکموډیټ کېږي. دا فار ایگزامپل دا دې ته موږ سپرماټیډ وو. دا څه شی دی دا سپرماټیډ دی. مت د کرکټریسټیک ویل چې دا څه شی دی یو خو دا راوند دی یو ورته سرکولر هم ویلی شئ. یو دا نان موټایل دی او یو دا امیچور دی ښه. امیچور کله چې دلته دا سټور شي نو د شارټ ټایم دپاره دا سټور کېږي ښه. دلته
یو سټور کیږي، بل دلته دا نارشمنټ اخلي، نارشمنټ. ښه نارشمنټ اخلي، بل دلته دا موټیلیټي ګین کوي، موټایل کیږي. ښه موټیلیټي ګین کوي. نو سټوریج، نرشمنٹ اینڈ موټیلیټي از دی مین فنکشنز اف څه شي، اپیډیډیمس. ښه د دې خبره تاسو یاد ساتئ چې دا سپرمیټوجینیسس چېرته کیږي؟ دا سپرمیټوجینیسس دلته کیږي. ښه دا تقریبا آلموسټ د 64 نه واله د 74 ډیز پورې اخلي. ځینې بوک لیکي چې د تقریبا د 100 نه واله د 120 میلیونز پورې سپرم پر ډے چې کومه دي پر ډے ته دا تیاریږي. ستاسو بوک به لیکلي چې 400 میلیون سپرم چې کومه دي پر ډے دا تیاریږي دلته. دا چې کله دلته تیاریږي نو دا راځي دلته سټور کیږي، دلته موټیلیټي ګین کوي او نرشمنټ ګین کوي. بیا دې ځای نه بعد زموږ سره واس ډفرنس دی، په هغې باندې خبره کوو. صحیح ده.